السلام علیکم محترم لیدونکو او مینوالو زموږ چینل ارکیټیکچر سټډیو ته خراغلاس امید لرم چې تاسو ټول براته روغ او جوړ اوسئ راځو نن دې کمټیشیا پروګرام هغه اخیری نه لیکچر ده په دغه لیکچر کې به موږ په پراپرتیز برخه باندې خبرې وکړو او همدارنګه څنګه کولای شو یو سکرین ریکارډ څخه ویډیو جوړ کړو نو راځئ چې فایل وکړو کچیرې زموږ چینل ته نوی راغلی یاست یا مو زموږ چینل نوی سبسکرایب کړی نو زموږ چینل در سره سبسکرایب کړئ او د بیل آیکن باندې هم کلیک کړئ ترڅو زموږ هر نوی ویډیو تر تاسو ورسیږي. بسم الله الرحمن الرحیم. راځو خپل درس ته ادامه ورکوو. کله چې موږ په ټایم لاین کې د دغه ټولز څخه استفاده وکړو، بعضې ټولزونه هلته اضافه کوو، نو که چیرته موږ په هماغې باندې کلیک کړو نو هلته د هغې پراپرتیز راځي. او د مثال په ډول دغه ټیکس څخه ما دلته استفاده کړې، چې د زه دا باندې کلیک کوم، دا سلیک کوم، انتخاب کوم، نو په اتومات ډول د دې هغه پراپرتیز دلته ماته راځي. یعنی د دې په هغه کې موږ کولی شو چې تغییرات راوړو. راځم د هر یو ځانته پراپرتیز وي. اوس د ټیکس بیل ده، که چېرته زه دلته کرسر افیکټ څخه استفاده وکړم، د هغې هغه پراپرتیز بیله وي. د مثال په ډول دغه کرسر افیکټ باندې کلیک کوم، نو د دغه هایلایټ څخه دلته استفاده کوم. ګوره د سره زموږ هغه بله پراپرتیز خلاصه شوه چې دلته موږ سره هغه موز باندې افیکټ چې ده هغه په ژیړ رنګ کې ده. راځم دغه رنګ یې ورته تغییره نو راځي په دغه قسم هغه رنګ یې ورته تغییرولی شي. یعنی د هر یو دغه ځانته پراپرتیز وي. اوس هماغه کپیسیټي کې ورته تغییرات راوړي، دا قسم سایز کې ورته تغییرات راوړي، سافټنس کې ورته تغییرات راوړي په دا قسم. یعنی مختلف قسم موږ کولی شو هغه پراپرتیز کې د تغییرات راوړو، سکل کې ورته تغییرات راوړي. دا قسم ګوري هغه موز موږ سره ټول غټ شو په دغه حصه کې. ګوري دغه حصه کې موږ سره د موز بیخي ټول غټ شو چې دلته حرکت ورته ورکړو. نو په دغه قسم موږ کولی شو د هر څه شوي په پراپرتیز کې تغییرات راوړو. مثلا دغه ټیکس ورته انتخابوم، راځم هغه فونټ سایز د دې کومې ته انتخاب یې کړی، زه د باندې کلیک کوم، نو ما سره مختلف هغه فونټ سایزونه هلته راځي. هر یو چې ته غواړې ورته انتخاب کړه، انتخابولی شو. د مثال په ډول زه دا ورته غواړم. ګورې موږ سره هغه فونټ سایز دلته تغییر شو. بیا به د باندې کلیک کوم، هغه کالر یې ورته غواړې چې تغییر کړي په دا قسم. راځو رنګ ورته غواړي تغییر کړي دا قسم. د دې چې څه رنګ کولی شو چې تغییر کړو، هغې نه وروسته سایز کې تغییرات راوړي. دا قسم کوچنکی غټی سایز یې ورته هغه برخې کوم ځینه دې شروع شي کوم ځینه دغه چې دا ورډ پروګرام کې زیاتره ویل کېږي، خو ټایم دغه کوم نه دې شروع شي. یعنی پښتو لیکنه کایي درته په ده باندې کلیک کړه. مینځ کې غواړي دغه لیکنه دې شروع شي په ده باندې کلیک کړه. انډرلاین غواړي او که داسې یو خط پرې باندې غواړي، ګوره انډرلاین راځي او داسې د خط په مینځ کې یو خط راځي. نو مختلف قسم موږ کولی شو د هر یو ځانته جدا جدا پراپرتیز وي چې تاسو کولی شئ په کې تغییرات راوړئ. اوس د مثال په ډول دلته یو بل افیکټ کاروم، دا قسم راځم دلته دغه افیکټ اچوم. څنګه چې دلته زه راوړم دا سلیک کوم، د دې هغه ځانته پراپرتیز وي. ګورې وي ته کوم دغه څخه افیکټ څخه کوم ټیپ څخه دې استفاده کړې. راځم دلته دغه لول په شکل افیکټ ما ورکړی ده. نو که چېرته زه راګورم پیج رول ده، راځم په ده باندې کلیک کوم. دلته مختلف هغه افیکټونه دي. ګوره موومنټ کوم رقم حرکت ورته ورکوي. که چېرته زه دا ورته کلیک کوم نو دا به ما سره تغییر وي. ګورې په دا قسم موږ سره تغییر شو. نو دا قسم موږ کولی شو چې د ویډیو هغه پراپرتیز کې تغییرات راوړو. کله چې زموږ هغه ویډیو بسته مکمله شوه، هغې نه وروسته غواړي چې سیف ته کوي، نو موږ سره دوه قسمه سیف دلته دي. یو خپله دغه کمټیشیا فایل کې غواړي چې سره دې سیف شي، نو د هغې ته به بیا راشي، دا فایل باندې فایل ته به راشي، په دغه سیف به کلیک کړي، بیا سره یو صفحه خلاصېږي. دا خو تیار ما سره سیف ده، نو په ده خاطر ماته صفحه رانغله، ورته به ځای انتخاب کړي، هغې نه وروسته تا سره سیف کېږي. بل ته غواړي چې همدغه دې ویډیو په شکل لا سره دې سیف شي، نو د هغې دپاره به ته راشي، دا شیر ته په دغه باندې به کلیک کړي، یا هم دلته موږ سره شیر شته، که ده باندې کلیک کړم داسې صفحه د دلته خلاصېږي، په همده شیر باندې به کلیک کړي. او د هغې نه وروسته دلته مختلف برخې دي موږ سره، که چېرته غواړي یوټیوب کې شیر کړي یا نور داسې سایډونه سره وي،
نو دی هغه کې ته کولای شي چې شیر کې لکه ګوګل ډرایو تر سره وي نو ته به راشي لوکل فایل باندې به کلیک کې هغې نه وروسته به راشي په دغه هغه کې به ورته تغیرات نه راوړي نو دا به همداسې خپل همدا صفحه پرېږدي کوم یو چې په کې ریپورټ شکل باندې پاتې وي چې ته غواړې ویډیو ته جوړه کړي نو دا به همداسې پرېږدي هغې نه ګوره دلته هغه ډیټیلس تا ته درکوي چې دومره په دومره کې تا سره دغه دغه د سایز ده هغې نه وروسته به ته راشي یوازې په نیکس باندې به کلیک کړي بیا دلته راځي هغه ایم پی فور به دلته ورته انتخابوي په دغه برخه کې دا نور دغه به ورته نه انتخابوي یوازې ایم پی فور به ورته انتخاب کړي بیا به په نیکس باندې کلیک کړي کله دی چې په نیکس باندې کلیک کړي زیاتره وخت به موږ سره ټیک مارک وي دغه به ته انچیک کړي داسې انچیک کړه د هغې نه وروسته راشه سایز برخې ته له دې ځای څخه موږ کولی شو چې هغه سایز یې کوچنی کړو او هم یې زیات کړو د هغې نه وروسته راځم هغه ویډیو سیټینګ ته راځم دلته موږ سره کوالټي ده هغه خو سایز و هغه د ویډیو سایز و خالص او دلته موږ سره کوالټي ده چې په کومه کوالټي ته غواړې دغه ویډیو دې جوړه شي های کوالټي غواړې که سمالر غواړې که چېرته دا ورته کوالټي زیاته یې نو هغه د ویډیو هغه سایز هم در سره زیاتېږي یعنی ایم بی زیاتېږي که چېرته اوس مطلب پاویاو کې موږ سره شل ایم بی وي که چېرته زه اتیا ته ویسم همدغه راته دېرش یا څلوېښت ایم بی ورته ځي او که چېرته دا سایز ورته کوچنی کړم یعنی هغه کوالټي ورته کمه کړم نو سایز موږ سره هم کوچنی کېږي چې دا باید تاسو په یاد وي نو زه به ورته همدغه شپېته کړمه کوالټي شپېته ورته کوالټي کوم د هغې نه وروسته په نیکس باندې بیا کلیک کوم بیا راځم په دې برخه کې بیا په نیکس باندې کلیک کوم هغې نه وروسته راځم هغه کوم فایل چې ته غواړې سیف دې شي هغه نوم په کوم نوم باندې سیفتوې زه ورته وایم اے ایس په نامه سیفتوم هغې نه وروسته راځي هغه فولډر ورته انتخاب کړه کوم ځای کې ته غواړې چې دا فایل دې در سره سیف شي دلته موږ سره سی ډرایو ده او یوزر د عبدالباسط حلیمی او ډیسکټاپ باندې دلته تیار موږ سره انتخاب ده راشه بل ځای ورته انتخابول غواړې بل ځای ورته انتخاب کړه زه وایم نه هغه ډیسکټاپ دې صحیح وي هغې نه وروسته په فینش باندې کلیک کړه نو داسې دې یو مرحله به موږ سره دلته ترسره کیږي کله چې دا مکمل شو د هغې نه وروسته ستا دغه کوم ریکارډ چې ترسره کړی هغه ویډیو شکل ته به واوړي دا د مکمل شو موږ سره هغه ټوټل سایز چې دا دومره سایز شو نو هغې نه وروسته په فینش باندې کلیک کړي چې سور سره دا صفحه لرې شي او که غواړې چې همدغه کوم ټیشا فایل کې در سره سیف شي نو بیا د هغه سیف څخه استفاده وکړي نو زه به اوس راشم همدغلته ګوره اے ایس په نامه ما سره سیف شوي ګوره ویډیو فایل کې را سره سیف شوي چې دلته باندې زه کلیک وکړم وفنې کوم السلام علیکم محترم اوریدونکو ګوره په دا شکل موږ سره یو ویډیو جوړه شوه ګوره هغه افیکټ یې موږ دلته عملي شوې چې ما هلته کار یې کړی وې ګوره هغه افیکټ موږ سره راغله چې دغه پروګرام د مختلفو آدابو لپاره استعمالیږي څوک پکې درسي ویډیوګانې جوړوي څوک پکې عکسونه جوړوي څوک پکې یو څه څوک پکې بل څه نو دا هغه د کمپټیشا اخرینی درس تر بیا ښه وخت د خدای په امان.